دې کې د روډ او د کندې پته نه لګي. امیران ډېر ټیکنیکل طریقې سره روان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا تاسو ګورئ دا قبله جنازګاه ده. دا ګورئ دا کنده راغلې ده. دا ګورئ دې کې د روډ او د کندې پته نه لګي. دې لوډر ته وګورئ. لوډر والا هم بالکل بائی پاس روډ باندې فی الحال سفر مه کوئ ځکه هېڅ پته نه لګي. دا ګورئ چپو ته وګورئ. دا سیلاب دا کنده چې کومه ده دا خطرناک حد پورې تللی شي. بس زما ټولو ته اپیل دی احتیاط وکئ. هلکه دا لوډر والا دې لوډر والا تاسو وګورئ. اوره امیران ډېر ټیکنیکل طریقې سره روان دي. راځئ سیده راځئ پې سیده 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 مهرباني وکئ روډ باندې مه راځئ ځکه دا اوره ډېرې زیاتې اوبه دي. احتیاط کوئ او دا اوس څنګه